فرا ولایت کې د بخش آباد بند د تونل جوړولو کار اته سلويخ سلنه بشپړ شوی دی. دا پروژه چې د افغانستان د زیربنایي پراختیا هڅو برخه ده، موخه یې د 1,360 میلیونه مکعب متره اوبو ذخیره کولو ظرفیت برابرول او 20 میګاواټه برېښنا تولید دی. تمه ده چې بند له 100,000 هکتار څخه زیاتې کرنیزې ځمکې خړوب کړي. د بخش آباد بند پروژه په څو پړاوونو کې پلي کیږي او د کورنیو شرکتونو لخوا د جرمني او ترکی شرکتونو په همکارۍ ترسره کیږي. دا بند به د فراهرود په سیند د بالابلو په ولسوالۍ کې جوړ شي او د دې عملي کول به په سیمه کې د اوبو لګولو او انرژي تولید ښه کولو ته مهمه ونډه ورکړي. د جوړولو کار په دریو اصلي برخو کې پرمخته کوي چې پکې تونلونه، د سیند اوبو د تیرولو کانالونه او د اوبو ذخیره کولو برخه شامله ده. په وروستیو ورځو کې د دې پروژې په بشپړېدو کې چټکتیا ته ځانګړې پاملرنه شوې ترڅو ژر تر ژره په کار واچول شي او د سیمې اړتیاوې پوره کړي. بخش آباد بند په فرا ولایت کې چې د افغانستان لویدیځ ته پروت دی موقعیت لري. دا سیمه د حاصلخیزه ځمکو د اوبو د لوړې غوښتنې له امله د یوه لوی هیدرو الکتریک بند جوړولو لپاره مناسبه ګڼل کیږي. د دې بند له بشپړېدو سره به د کرنیزو ځمکو د خړوبولو او برېښنا تولید لپاره لوی ظرفیت رامنځته شي. بند د دې لپاره ډیزاین شوی چې له 8,000 هکتار څخه زیاتو کرنیزو ځمکو ته اوبه برابرې کړي. مخکې له دې چې ویډیو پیل کړو، زه له تاسو څخه یوه کوچنۍ غوښتنه لرم چې زموږ د نویو ویډیوګانو لپاره د سبسکرایب بټن باندې کلیک، ویډیو خوښ او د بیل آیکون باندې کلیک وکړئ. همدارنګه د 20 میګاواټه برېښنا تولید د دې پروژې یو بل اساسي هدف دی چې دا به د محلي خلکو لپاره دوامداره او ارزانه انرژي برابره کړي. د دې پروژې یو له مهمو برخو څخه د سیندونو د اوبو د تیرولو تونلونه دي. دا تونلونه د دې لپاره جوړ شوي چې اوبه مستقیمه کړي او د سیندونو بهیر کنټرول کړي ترڅو له سیلابونو او احتمالي ویجاړۍ څخه مخنیوی شي. د اصلي تونلونو څخه د یو کیندل په 2023 کال کې بشپړ شو او بل تونل به ډیر ژر بشپړ شي. د بخش آباد بند تونلونه چې اوږدوالی 1530 متره او پلنوالی 9 متره دی، د افغانستان له سترو سیندونو د تیرولو تونلونو څخه دي. دا تونلونه د اوبو د بهیر په مستقیم کولو او د سیلابونو په کنټرولولو کې اساسي رول لوبوي او د کرهنیز تولید زیاتوالی کې مرسته کوي. د کیندلو له بشپړېدو وروسته د تونل د کانکریټ کولو بهیر پیل شوی. دا پړاو د تونل جوړښت پیاوړی کولو او د اوبو د رسیدو څخه د مخنیوي لپاره اړین دی. د دواړو تونلونو د کانکریټ کولو کار به ډیر ژر بشپړ شي. د بخش آباد بند له بشپړېدو سره به د سیمې پر اقتصاد خورا زیات اغیز وکړي. په اوبو او برېښنا برابرولو سره بند به د سیمه ایزو بزګرانو او کسبګرو لپاره نوي فرصتونه رامنځته کړي او د خلکو د ژوند سطح ښه کولو کې به مرسته وکړي. د دې پروژې په تطبیق کې یو له اصلي ننګونو څخه د امنیتي حالت او د بودیجې نشتوالی دی، خو حکومت او د انرژۍ او اوبو وزارت په وخت او د کیفیت سره د پروژې بشپړولو لپاره لوی هڅې کوي. د بخش آباد بند څخه د برېښنا تولید د دې پروژې یو له اساسي ټکو څخه دی. په 20 میګاواټه برېښنا تولید سره نه یوازې محلي سیمې بلکې چاپیریال ولایتونه به هم له دې انرژۍ څخه ګټه پورته کړي. د بخش آباد بند جوړول څو لسیزې وړاندې پیل شوي و، خو د امنیتي او اقتصادي ستونزو له امله ځنډېدلی و. په وروستیو کلونو کې د سیمې د نسبي ثبات په راتلو سره د پروژې کار بیا پیل شوی. د بخش آباد بند نه یوازې پر محلي اقتصاد مثبت اغیز لري بلکې چاپیریالي ګټې هم لري. بند د سیلابونو په کنټرولولو او د سیمې د اوبو سرچینو په ساتلو کې مرسته کوي. د بخش آباد بند له مهمو ګټو څخه یو هم سیمه ایزو بزګرانو ته د اوبو برابرول دي. په فرا او شاوخوا سیمو کې کرنیزې ځمکې د محصولاتو زیاتولو لپاره په لویه پیمانه د دې بند پر اوبو تکیه لري. د پروژې په تطبیق سره سلګونه سیمه ایز کسان د بند او تونلونو د جوړولو په مختلفو پړاوونو کې په کار بوخت شوي دي. دا پروژه په سیمه کې له لویو دندو څخه ده او د بیکارۍ په کمولو کې مستقیم اغیز لري. د افغانستان حکومت په ځانګړې توګه د انرژۍ او اوبو وزارت د پروژې بشپړولو لپاره اړین مالی وسایل او تجهیزات چمتو کړي دي. وزارت د پروژې د پرمختګ په نظارت او تطبیق کې مهم رول لوبوي. د دې پروژې د بشپړولو لپاره یو له اصلي اندېښنو څخه د کافي بودیجې برابرولو، خو د حکومت او نړیوالو همکاریو په هڅو سره د پروژې بشپړولو لپاره اړینه بودیجه برابر شوې ده. بخش آباد بند د فرا په ولایت کې د څو نورو زیربنایي پروژو څخه دی چې په کار روانې دي. دا پروژې به د ولایت په اقتصادي او ټولنیز پرمختګ کې مرسته وکړي او فرا به په یو کرنیز او انرژي مرکز بدل کړي. د افغانستان اسلامي امارت په تیرو میاشتو کې د زیربنایي پروژو په بشپړولو کې لوی هڅې کړې دي چې پکې د بخش آباد بند هم شامل دی. دا پروژې د خلکو د ژوند شرایطو ښه کولو او اقتصادي تولید زیاتولو په موخه تطبیق کیږي.
د بخش آباد بند یو لوګد مهالو موخو څخه گاونډیو هیوادونو ته د برېښنا صادرول دي. په کافی انرژي تولید سره افغانستان کولای شي په سیمه کې له لوی برېښنا صادرونکو هیوادونو څخه شي. په فراه ولایت کې د کرنیز تولید زیاتول به د دې پروژې له مهمو پایلو څخه وي. په کافی اوبو برابرولو سره محلي بزګران به وکولای شي چې نور محصولات تولید کړي او خپل عاید زیات کړي. د حکومت ترڅنګ شخصي شرکتونه هم د بخش آباد بند پروژې په تطبیق کې ونډه اخلي. دا همکاري به د پروژې د تطبیق بهیر چټکولو او د هغې کیفیت ښه کولو کې مرسته وکړي. د وروستیو پرمختګونو په نظر کې نیولو سره د بخش آباد بند راتلونکي روښانه ښکاري. دا پروژه د افغانستان د اقتصادي پرمختګ یو له موکې لیګانو څخه ده او د هغې اغیزې به په راتلونکو کلونو کې په څرګند ډول ولیدل شي. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، دا بند په فراه ولایت کې جوړیږي. فراه ولایت د افغانستان په جنوب لویدیځ کې موقعیت لري او جغرافیوي پلوه له ایران سره ګډه پوله لري. دا ولایت د پراخو کرنیزو ځمکو د فراه سیند له امله مشهور دی چې د دې ولایت له غرونو سرچینه اخلي. فراه د افغانستان له زړو ولایتونو څخه دی او بډایه تاریخ او کلتور لري. فراه ولایت په کرنه کې خورا شهرت لري او په دې سیمه کې ډول ډول کرنیز محصولات لکه غنم، وربشې او انګور تولیدیږي. د دې ولایت له مهمو محصولاتو څخه یو هم زعفران دی چې د لوړ کیفیت له امله نه یوازې په افغانستان کې بلکې په نړیواله کچه هم شهرت لري. د فراه خلک ډیر زحمتکښ او میلمه پال دي او کرنه د دوی له اصلي مسلکونو څخه ده. په تاریخي لحاظ فراه ډیر اهمیت لري. په دې ولایت کې د لرغونو کلاګانو او زړو ښارونو نښې شته چې د دې سیمې قدامت ښیي. د فراه کلا د ولایت له مهمو تاریخي جذابیتونو څخه ده چې ډیرو لیدونکو ته د پام وړ ده. دا کلا د فراه ښار په مرکز کې موقعیت لري او د سیمې له پخوانیو کیسو ډکې په زړه پورې کیسې لري. له بلې خوا د فراه اقلیم ګرم او وچ دی. په دوبي کې د هوا درجه ډیره لوړه کیږي او خلک خپلې ورځنۍ چارې د ورځې په یخو ساعتونو کې ترسره کوي. خو د فراه د دوبي شپې ډیرې خوندورې دي او تاسو کولی شئ د ستورو لاندې له ښایسته چاپیریال څخه خوند واخلئ. د فراه ژمی هم نسبتا معتدل وي چې باران او کله ناکله واوره هم پکې کیږي. ستاسو له نندارې مننه. زموږ د نوي ویډیوګانو لپاره د سبسکرایب بټن باندې کلیک ویډیو خوښ او د بیل آیکون باندې کلیک وکړئ.